السلام علیکم دوستان و شروع لایف سترگا پسترگا رو علی تاریک تا چود اگر دو اگر بیس یلی که بیس بیس چود اگر یه ولی سم هم میشت واسه ولی سم تاریک تا و ریز ده افتی ده و ده موجه چه کم ده کدلی خور روڈ کار ده و با شروع ده ما پا که تیر پینچر شو با جای چل ده چه ده پا دل تا ودر دم صرف ده آقا می کو کلیب در کام چه ده این مزدوران مزدوران او بل خبره دا چې روډ ولای تر په دا خصوصي پیغام چې په دې لږ ګاډي باندې کې لل په ما کې روډ ورسا په دې پوجي او هو دا چې کوم نه مرغوم ده خانه دا په کې ګاډي اور چړاو کو ویل چې دا په دې سر شونه ده چې هو سکتے مو نه بوټر کوم دې کې ټک وای خو بس دا چل دستر کې پټول دي او په روډ خطل دي نو دې لپاره دا پیغام بلش ما ته ټیګدار سم ما ون ٹو ون ملاقات کے دا خبر ہو سکتا ہے کٹلے گاڑی بلش ناکام کی چھ نو شہ اور شینو بہر پر گاڑی گرزئی خو بس نہ منون کی دینو بہ چھ پروٹ کے غلط ہے روشنو بہ خیری گوتا دے تا و نی سی چھ دے خراب کرے دے گوش بھی نو بس خبر ادا دا ول دینے اے اگا کار شروع دے او چھ کم نے بعدے مانے بہت مزید روشنائی انجینئر راغلے کنے دا راغلے ا ته پر افسته ده سل گزا اراری ما ددم نه پاته چې د سپین ټاپ او بس دای موجه کوډلی خور روډ ده او ټولو کې ورسته پاتو خو ماشاله کرکدګي و ده مستشارې کوي وې چې په مخ کې مانه اکثر ډېر خوشحالي خو چې ورسته کار نه اډر زبردست جوړ او دا چې کوم نه دا دوستانو بل خبره ده غره چې دا په تارکولو کې ده دا په سیمټ هو کې نه ده ویل چې دې ده پر موږ خصوصی حمید سعید تیری ہو جائے پیدا ہو پتار کو لوتا روڈ کہے ہو بس وی نے دئی نے کپٹی مٹی کرنے مارا نے ٹیکا میکا ملا گی نو دراز پولے ہم شما زکا جی دے اے پٹے ہو ونے کے پکے الو گان رو با سیدھا گٹے پٹے ہو ونے کے آرے ہی خو پدے ٹیم کے جکم نے اے ماسا دے کامی شخصیات ترو پرو بیلار دے ترو پرو سے ترز بیا بس صحیح کار رو آن لیکن اے ون بے برا کوزے جا ورتا ہو کہ صرف دونن چھے تپا غلط ہے آپشن مکڑ ہے دے دو پشپا گو ویڈو گانو تو سر آپو شیوی ہے پشپا گو ویڈو گانو تو سر آپو شیوی ہے سر واجد بھائی ویلوار دے او دام زبدا تا اسٹول شیم دائی مجھے بل سرتیز ہے پی ٹی آئی رو کرکون دے واجد ہے چھے دے پسے نندے نوشار نراواتے لے دے واجد ہے تا پسے بگیا نو بس زه خو پهلې تا شکریه ادا کوم چې ځکه چې ته خلکو ته لکه دې ځای پیغام چې وي اور ورسېږي نه کوم مسافر دی هغه غټه خبره چې هغه پوه شي چې یاره دا کار چې دی دا روان دی نو پهله لکه سټیپ تا داخلې دی تا شکرګزار یو چې دی کلي هر شا بد هغه وي اته ور ورسې هغې ته بله خبره دا ده چې دی کې بیا سب مسنګ کیږي بیا تا هغه ظاهر کې نو هغه ډېر غټ سیز وي چې ته په کیمرا ظاهر کې نه او مجھے تو نہ دکھا امید سو تو چھے لکت دا کمرا کاروائی کے نو دا تو صحیح رو نکڑی دا انشاءاللہ او سڑک بوندے نکرو نی ٹھول کلی دا ہر یو سڑک کوشش کئی چھے آرو کوشی ہو دے کسا غلطے ہوئی چھے آسار تاور اسی زکا چھے دو یو مین ٹیم دے چھے پا دی ٹیم کے یو سڑک غلطی ہوئی نی او باسی نو وزی بیا بات کے نو وزی نو ای مجھا لک دیر گوڑ لکتا ہے بجائے ای نورو کلو نا چې هغه واجه دادا چې دې څومره هغه سارا پورې چې څومره سیستم دی نو هغه تقریبا خدای پاک صحیح راوستلی لکه دا یې چا کر کر دی کې نشته لکه محنت شته چې هر سړی محنت کړی دی خو اعلی تعالی ډېر فاضل دی چې لکه دا سړک چې دی ټولو کلو په نسبت یې موږ سړک چې دی ډېر بهترین راغلی اور کول راغلی دی کنه لکه په دې پولا سه پولا پورې په پول تور کول دی او په ار سه تور کول دی ډېر خسته رالو ان شاء الله دا کلو قوم سمره ټولو ته مسافر دی او ټولو ته وي چیرې ان شاء الله چې تاسو دا ځل رسېنو اعلان امید سوتی چې په اته چې څنګه وي چې تور کول په ذریعہ باندې بده جوړی شي نو ان شاء الله اخ کسي بده چې ډېر زور ولي خو وا میاش شل رزي بولی دې سره به ان شاء الله دا کمپلیټ شي او ټول څومره مسافر دي هغه ټولو ته ما طرف نه دعوت سلام او پی ټی آی شکر گزار یو چې هغه موږ ته دا ټول سیستم چې دی ډېر ټیپ نه وچلو او مزید تر امید سوتو چې ګیس چې دی ګیس لکه ازای خپل ایم پی ای او ایم این ای ته دا یم چې مهرباني وکړي چې موږ د ګیس د پوره توجه وکړي ځکه چې راغلی ګیس دی او نیم کلی چې دي هغه ګیس استعمالوي او نیم کلی چې دي هغه محرومه دي نو دا تو بل دا ټکی وکلو او بجلی ټکی دې پکې وکړو زه تا نم پدې سیس خوشاله ما زکه چې
لکه تو دا درې مین خبرې چې وي بجلی وي ګیس وي یوبو ټرانسفارمر وي یو بم دی وسره هغه کې دا ټولې مین جرنلی خبرې دي دا تو ټولې قوم ته یلی دي قوم نه لوا دي تر قومونو رسولي بیا دې ایم ان ایم پی ای پورې ورسوي اوس ایم ان ایم پی ای ته زم چې مهرباني وکړي درخواست کوو تاسو ته چې ګیس چې ده ګیس ډیر ضروری ده او ایمونه دې سړک چې بیا دو بیا ډیمیج کیږي موتیږي نو پلیز تاسو ته ریکوست ده درخواست ته کوو چې مهرباني وکړي چې دو درې سالور په زور زو کې دا پایپ سیستم موشتا بحال کې ګیس کې نه خو چې کم سے کم دې کې پایپ تیر شي ډیر مهرباني مولا واجد خټک دپتا خبره مو کې دا هزار خیال مو جو چې دې وګوره بلې خبره شته نه چې زه دا تو کم دې نه مخکې ایم ان ایم پی ته زه درې سالور زله ورغلم چې کورته ورغلم دا نه چې په لاره مې ګیر کړی دي ایم ان ایم پی ایس خوست دغه وکړو چې د کلي نه مشران را غونډ کړي چې لږ لاړ شي پوه شي لکه جرګې په شکل کې دا درې کړي روان شي نو چې موږ چاته خبره کوو که سلی خانه کې کوو که کوټلی خور کې کوو که کوټلی کلان کې کوو نو څوک خو د تلنې ځکه نشته چې هر څوک یې چې سلینډر دی نو سلینډر مقصد دا نه وي خبره دا وي چې موږ په پاکستان کې چې کوم ټیکس ورکوو د ګورنمنټ او پاکستان ته او بیا د بینګونو لحاظ وګورو نو تقریبا دولس بینګه زه یم چې په پېښور کې نشته چې په پېښور کې دولس بینګه وي خو لحاظه تلنې والا نشته محرومه موږ د تلنې والا نه یو چې د تلنې والا نشته لاندې پرون زه راتلم د بادر بابا پله راتلم په ایمنداری لاړ شئ که یقین مو نه راسي ټول خلک لاړ شئ و دا خبره درسره لږه وچېړې په دغه یې وچېړې چې هلته کوم پیپونه ولګېدو هلته د اوسپنې پیپونه ولګېدو په روډ کې ټول تیر شو سدو خیلو پورې او هغه روډ یې لاسه شروم دی چې څنګه جاتے جاتے روډ کولاوئ آخ کسې جاتے جاتے روډ بندوي او آخ کسې په بولډیزر ګرځوي نو لحاظه موږ دا خواست کوو چې کوم دا کلي دي د بختی خو پوره شوه وایي چې بختی ته ګیس ولګېدو خو یو پرابلم نه ده چې موږ درته وشو موږ په کلي کې د حضر وخت کې ایم ان ایم پی ایس ایف شپاک پرابلم دی یو هسپتال چې هسپتال یې موږ مریض دپاره لیډ نه شي ورکول چې کوم مریض وي یا د لیډیز څه پروګرام شي لکه بال بچ کیس کې وي نو بیا درته چې پابیاو ته سه نو چې پابیاو ته سه نو پابیاو والا درته سیده لر پېښور ته اشاره دیر کی بله موږ د اسکول اداره چې کومه د اسکول اداره ده د لاندې اسکول کې وړکي سبق یي خو په دې چې په کومې لارې سي نو په هغې مانې د خلکو متیازې اوبه راسي لکه دا چل دی چې په نلیو کې متیازې راسي او په هغې کې ماشومان تیریږي لحاظه د هغې نه بیماري اسکول ته ننوځي دوه افشنه شو دریم افشنه ایم ان ایم پی ایس ایف دغه چې دی موږه کوټلی خور ټو ویل چې ټو ویل د دوه کاله وشو که دوه نیم کاله وشو ټرانسفارمر لاړ دی څه وخت کې موږ د کلي نه پسې د وجد دی او هغه منډې والې څه وخت کې د اوبه صحیح کړي وي خو بهرحال څه وجوهات مانې هغه اوبه یې موږ نه منتقله شوې واجه چې ټو ویل ټرانسفارمر دریام موږ د بجلی نظام چې دا کوم ځای کې دمره یوه هغه خبره به درته وکړم سنتیس لکت میجر یوه ټپایلي وه چې پرتوک د سوړې سوړې راړه چې اوه سوړه ګنډم خندا راځي نه مقصد دغه چې د تارونو ته وګورو نو دمره برغویل ته نه جوړ دی چې کوم ځای کې ګورې په تار کې وو ټنکې وي چې دا تارونه موږ ته چینج کړي بله خبره چې کومه ده ګیس ګیس درته موږ ځکه دا خبره کوو چې اوس وفاک کې تاسو حکومت ته او قومي تاسو دی او صوبایي تاسو دی نو دا ګیله ده نه هر یو تان ساتي واجه دا ده چې اوس دا اختیارات یې تاسو ته دی چې دا کوم درې کلي پوره نه دي زه درې کلي نه تر ګډ کوم ځکه چې درې سره چې تا کوم حلقې کې ښه پوزیشن اخیستی دی هغه ته پوره کړه لکه دواړه خلیق الرحمان عمران خټک تاسو دواړو ته دا هغه کوو په دې کې دا سوچ وکړه چې جبا دې پاتې ده سپین کارډ دې پاتې ده دا ټول پوره کړو سه بیا ته ورته دی په پټو سترګو اوټاچي ګوره انسان نه که غلطي بیا خټک چې کله اوړي نو بیا هغه لرګی دی چې نیږیږي نه پوه شوې کوچ به وي نیګونه یې ډېره ګرانه ده نو بس نور ښه سمجھدار یې پوهیږي خو دې موږ دا برج کار شروع دی خو لحاظه ګیس بندوبست چې کوم دی هرې دریو یتیمانانو کلو نشته چې اوس درته زه بیا یتیمانانو کلو نامې والم سلی خانه یتیم نمبر یک کوډلی خور یتیم او کوډلی کلان یتیم نمبر تین نو دغه دپاره درته موږ گزارش کوو و سلام چې چته لر بر خوشحال و آباده اوسه مسافر او بزدا درته ختمام و سلام.